نن چې کمارتل شوی دی داسې بیجا دی آیا د دکاندار په دکان بندولو ټیکس ختمیږي نه ختمیږي نن کم چې مالدار دکاندار دی ټول دکانونه ورګوره په بل کالم ته روان دی څوک شنګلې ته روان دی دا غریب طبقه ولاړه ده چې دا غو دیاړي چې دا هغه متاثره شوه عمران خان نه په دې باندې بندې که ته دکان بند کړې ته دومره نه یو هفته دکان بند کړه ځه یو هفته ته نه شي بندولی هغه خپل ټیکس چې ولګو کچھ پانے کے لیے کچھ کو نہ پڑتا ہے پیو کال کے کور نہ جڑی گی عمران خان بد ملک حالات سکھ کی مونگ لے راونی سو صحیح شو دا غریب عوام راوزی پر روٹی کی نوی دا پرے دے دا خپل غریب عوام بخپل ازان سر بد کئی ملک چی سٹکی گی دا ملک نظام سٹکی گی دا غید پار ادارے موجود دی کرپشن ختم اول غواڑی دا دے ملک نہ پیسہ راٹول اول غواڑی پا دے ملک لگ اول غواڑی زما دے مرگری خبر وکڑا چی مونگ لے صحیح قیادت پکار دے آیا دا تیر شوی چی کم دی دا سیو کدا سیو ہے دا ملک بدا سی نو نن با یو سڑی خپل کور وطن نپری خودو باہر بنت پلو خودا غا غلو نن چی کم راغ دا ملک 10 ارب ڈالر چی دا غا قرضو ورکڑا دا کم زی نراوڑا دا ملک پا دی ٹیکس چلی گی دا جمہوری ملک تے پا دی که خپل صدق نشتی باچاحت نشتی چی پیٹرول دی اگر اوزی دا غی گٹا دا خوزا ما اوسا غریب نی اخلی او مخی تپی ملک چلی گی دے چو ایزا سرکاری ملازم ہم سرکاری ملازم تے تال تنخواہ دی غریب دا جیب نرازی نن تا بازار بند کو پا بازار بندولو سی چلو شو کم چی مالدار اوغا چکل للاڑو غریب دل تا پا بازار کی بیام ناستے دے روڑے دا ماخام دا پارا تکل کے چی دا کم زینب مالے اسڑے روپے را کی زبو سرکار وکم چی ماخام خپل بچول راشن ویسم نو دا ہرتال چلے کن ناسی ڈراما بازی دا یو سیاسی خلق را پاسی دو اوغا دا غریب سڑی دا رزق چلے کن آغای تیوے راک کاؤ دو دا ټول سیاسي چل دی خپل سیاسي نمبر یې سیوا کول دی که هغه هر پارټۍ والا دی زما د یو پارټۍ سره تعلق نشتی صحیح شو خو دا صرف خپل سیاسي نمبر یې بڑا وهل دی او په حکومت باندې یو دباو راوستل دی چې او موږ سره خلک مرګری دی دا حکومت موږ ختمول او دې حکومت له ټایم ورکوي په یو کال کې یو سړی خپل کور نشي جوړولی هغه به د ملک حالات څخه کی او د ملک حالات تاسو د وګورئ څومره وران دی هر طرف ته کرپشن دی دهشتګردي لا ده صحیح شو روزګار نشتی د ملک ته چې سرمایه دار راشي روزګار به هم راشي هر څه به وشي هر سړی خوشحاله دی یو سړی هم خپه نه دی ګرانی راځي ټیکس ولګېدو یو پکې وایي ډالر څه د ډالر سرسویمه ده د ډالر خو د حکومت کار دی چې هغه د بهر نه پې سامان اخلي تا ډالر لیدلی دی خو بس ډالر ډالر د ډالر سره ستا څه کار نشتی ته خپل ځان ښه کړه اول به زه ځان ښه کوم ملک به هلو ښه کېږي اول خو زه لګیا یم د ملک پراپرټي چې ده د ګورنمنټ هغه ډیمیج کوم چې راوزم دغل ته بخزل غزار کم زم ټی ایم ای والا به چته ول دا زما حق نه کیږي چې زی دا زی ته ورسوم دا ټول غلطی زمو د هوا مو دا چې موږ هوام خوشو ملک بم خوشي.